هسې خبر به کلی کور کې نور به ایسو نه کې او ځان به د خلکو د پیغور کې نور به ایسو نه کې کوم چې زما او ستا په مینه باندې ټک چاودلي بیا به غږونه ټکور کې نور به ایسو نه کې په نه خبره او خفګانونه او ګیلې لالیه زما به زړه د ځان نه تور کې نور به ایسو نه کې ستا د بېلتون د غمه یاره زه څمرمه نه خو د مزو ژوند به راله اور کې نور به ایسو نه کې چې څوک بې پښتو مې ګور ته کوس چې نه کي زما له حد له پښتانه به راځي او څنګه چې ژوندی په لا اله مین یم د مرګ په وخت کې هم په خوله به راځي او تره ماته حوصله دې نشي سختې په لار د ژوندانه به راځي چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تللی نه دی چا مې په سر باندې د مینې لاس راښکلی دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړ راله داسې مخ وهلی نه دی او زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی یم زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی ما خو تر اوسه خدای به هېڅوک کړولی مست خمار میں ساتھی پروردگار میں ساتھی د ډېر غربت باوجود خسم سنگار میں ساتھی مور می چینه د دعا لکه چینار میں ساتھی زه ډېر لوپر سړی یم سپینګیری پلار میں ساتھی جار مې د خویندو وروڼو په یک هزار میں ساتھی مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنګ دی مینه شرنګ دی د خواجه د رباب ټنګ دی مینه رنګ دی مینه شرنګ دی د خواجه د رباب ټنګ دی مینه بوت مینه کالبوت دی هر کافر خوشه سړک خاموش شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کوه وار په وار ګوت پیاله یوه اوف اوف توبه ای های کنه دومره رنګینه او حادثه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمې په سره غرمله خوبه پاسوي ورونو خلک یو د ښار د مستۍ وږي نه یو ښار ته په دې وجه راځو چې مجبورۍ ډېرې دي او زمونږ بچي هم د قلم کتاب غوښتنه کوي خو کبال ځکه ټولوي چې مجبورۍ ډېرې دي هسې خبر به کلی کور کې نور به ایسو نه کې او ځان به د خلکو د پیغور کې نور به ایسو نه کې کوم چې زما او ستا په مینه باندې ټک چاودلي بیا به غږونه ټکور کې نور به ایسو نه کې په نه خبره او خفګانونه او ګیلې لالیه زما به زړه د ځان نه تور کې نور به ایسو نه کې ستا د بېلتون د غمه یاره زه څمرمه نه خو د مزو ژوند به راله اور کې نور به ایسو نه کې